دد کاکے وڑ گلالے دوئی شرزو شوی چی کورتا واپس رانلا خور میں اور پاس اوکا تو خوزا مالور گلالے پیدا نشو دا ټول اوس تصویر یو د سینې ولې مچ کوي وای اوس با ګلالي راځي اوس به راځي ما ته زه خو ته دعا کوم ولې نه راځي زه ته ته دعا کوم راځي لوري بسم الله الرحمن الرحیم دا د خار سره تړلې ای ویلا کاچ پکوار روډ یادیږي په دې کچا کور کې چې زه ولاړم نو ماته مخامخ د کوار روډ هغه ودانې ښکاری دې سره پسند کې چې لګرا رستو شنه بیا تیری شروع شي بیا کچا کوټی شروع شي بیا کچا ماڼه او د غریبانو یو قطار شروع شي کوارټر دی په دې کې مشتا طارق دبر پختون خاص سره تعلق ساتي او د کاکې وړ ګلاله دوی شرزو شوی چې کورته واپس رانلا دا وړ کاکې به د خپل لور سهیل سره د کوارټ په دیډه کې جولې او وبخر سولې قدر منو د غریبې کورونه دي د دې کچا ماړه هم 200 روپے طارق ورکې یقینا چې چتا ما ته ګډه مزدوري بکې او دا بلا بچیان او دا خورکه دا اوس انتظار کوي چې تیرې ګلاله دې واپس راشي طارق زه په دې حیرانې ما چې دا وړ ګلاله چې ډېره مزدوري مو کې نو سونه بس صبر وړي نو ولم خو د ګل پشن ماشوم وا سر جی زه خپل بجلی نیولې هم د زړه تکلیف هم راته دی زه سبزی کار کوم کلی کلی نه او دا د چا په خپل اولاد فرزو کېږي چې ځان نه د زړه غوښې جدا کوم او مال دې مزدوري کوي تاره خوب درځي چا نشته مال شپه ورځ په ما داسې دی چې لکه ماتم دی په ما خوب چرته راځي سر جی زه شپه ورځ مې ورپسې او کړی غونډ پېښور مې ورپسې وکتو خو زما لور ګلالۍ پیدا نه شو نشته دی په کې سون عمر دی د دې اته کاله عمر دی سب جان کور پیجنې چا سره به چا سره ځي ماشوم څنګه خیاره ده کمک لده ماشوم سر جی کمک لده داسې وی خیاره نه ده چې ما ویل وی خیاره به یو خپل کور ته به واپس راشي نو چې دا دونه نه پوه دا نو څنګه تاریخ دا بتاله مزدوری کی پاک پروردگار دی غریبی او نیستی د پختونخوا د هر در روکه کی دا د سهیل بم سره خرصول د سره بتلا سر جی دی ورور دی د به ماکسون خرصول هغه به جولې د دوبو بوتل خرصول ته ګلاله ته وراشه ګلاله لورې تراش خپل کو دې کی به خبره کی خلکو ته وېچ چا سری رای والا ما لور د ګلاله تک له عمر د کچا سره را دی ولی ما غون په خور ور پسو کتل په ما شپه ورځ داسې دی لکه ماتم باندې کچا سره ما له خپل لور کور ته راولي ما غډیره غریبی را په خور مې ور پسو کتل ور زیان ته زما وس نشته چې ور پسې لاړ شم ګورم زما لور د کور ته راولي وای خورکه زما رور د ما مجبوری به دا لور مې مالې غلا تکاله ولا بس دغه به 200 روپۍ مونږ تراوړې بس کول لند پلار یو بجلی تار نیولې بلې ډېر تکلیف د کار نه کوي زما نه هواجی بچی دی رور خپل ځوان خزې ما پښتانه د کور نه سمتلې نو بس دغه ما د مجبوری نه لګل رور د سی خيارم نه خو بس 200 ما تراوړلې د ما لند پیروان رور بس خو یو بل ته وای چې دا خو دې سره نور ماشومان مولې بس د سکامک لانه د سی خيار نه وړو جاچا پسې جاړي دا مغوي پسې جاړي ټول ټول ورځ نه ډوډۍ خوري نه ډوډۍ په حق کې دم ترکاری په حق کې دم چای او کم کې دم ما یو موږ ولا لیدا غواړ نور مینه ده د سوابل دا ټول ورځ تصویر د سینې ولې مچ کوي وای اوس با ولا لی راځي اوس به راځي ما ته زه خو ته دعا کوم ولې نه راځي زه ټم ته دعا کوم راځي لوري ټول د سینې ماتم دم اوس ور کوي راشه دما دا خیر ګلالی لور مې چې چیرته یو چا سره مثال چانی ولی یا چیرته ای خدای پاکه بیرته د ما لور د ما خپل کور ته راځي د منګ په کور کې مړه نسته ماتم ستده شپه ور جړاګانې دی ویرونه دی نسو ګډوډې خو دا شل دوی شپې سولې چا سکه نه دا کړې پلار د سزیر سره لکل تا وګوره خو خپل بیمار د سکه نه کینه منګا نه می بچی دا وګوره شپه ورځ ماتم د وزاري ټول دی بل شپه زنه زړه خپل خور پس زړ یو مې ز دعا کوم دا نه راضي د غلور مې ز خور ساتي دعا کوم دا ول نه راضي سهيله تا نه څنګه ګول الی روکه شزویا ما ما څونه خرڅول او غي وو بوتل خرڅول ما نه صدر کې روګه سو مونږ د پلار ویل چې ما خام بانک سر دواړه یو ځای راځي نو څنګه چا دنه بوتلا کستا خیال نو چته لاړه ما سړی رانه ماکسونا غسته غنا ما چا غیر ماکسونا ورک چې بیا مې کاته زوار پسې ډیرو ګرځې د مل کور ته زونه وخت لري
یا پلار پسې را ل مدام را صلی الله علیه و قتل ته بیا نو هر ما خامې دې انتظار وی ګلاله برازی هر ما خامې سوي سب جان لاله داسې ما خام بنې شپه او ورځ را باندې قیامت تیریږي نو خوب شته نه آرام شته دی عمده خبرې دي چې چرته به چا سره به سالات کې دې خو کمزور هم دې دې پسې به ګرځي سو همدغه غریب منډې را منډې کوي وروره دا منډې را منډې کوي سبې جکسې ما خام راځي او نه دوه سوه کرس کبل نه پټرول واچي هغه بس دغه محل دروره د دې نه چې کمې را سره وي خو لاړې لاړلې یا چا ته وایي دوه سوه را چا ته مور مې غریبه را ولېږي پلار مې چې مقصد دا جلۍ پیدا سي دا ګرځي پسې بس بیخي موږ داسې لیوني یو نه پوهېږو په هېڅ لاره باندې څه شی بچې امنا ګلالۍ را ولو ښځو یا او جاړې بنا خزو یا دا بیبی رو پسې خپه ده او بابا دې پسې خپه دي ته ګلالۍ ته وای راشه ښه ګلالۍ خو راشه وړه ماشومانه ته تصاویر پرې پروګرام کې چلیږي دا د افغانستان سره تعلق ساتي زمونږ رور دی او زه اکثر دا خبره کوم چې کله د افغانستان او د افغانانو ذکر راشي مې دې ته کابل نه یاد نہ پیخ پ پیخور مڑ دی دا دا چالیس پینتالیس سال ہو را سے بھلا افغانیان منگ سر سنگ پسنگ رالوی شو راغٹ شو زمو سر رشتی دی دوستانی دی کلی ولسم دی وسرا او چکل غک پور تہ شنو پم خزان نہ رسو ما یرا دا خو د دې زیا غمل مانی دی چم پ قربا حساب کړی دی نو طارق مزدور کار سړی دی د افغانستان سره تعلق ته د تپکواټ روډ باندې د ریکواټ اډې مخامخ سے کچا کوټ ری دی پای کیو کور کې کې دی اوسی اوس روپیه میاشت د هم ورکې مزدور کار سره دی د طارق دا نمبر زه تاسو ته اکدم کدا بچې د چا سره یې چا ځان سره کینولې چاله پلاس ورغلی وي خپل ګلاله شاهزادګې دا ګوره دا ټول په سالي ګوره دا وړ ماشوم را کنه دا ټول وسه جاړي نو دا کاکه په دغه نمبر رابطه وکې او زر تر زر دې کور ته ولر ورسوي طارق دا خپل نمبر وایې زویا ما 0322 9970 19 دے واٹس اپ شتک نہیں سٹا واٹس اپ زما پے دے زونگ نمبر باندھے دے 0319 51 33 989 دا بیا ہوا ہے دا واٹس اپ دا نمبر 0319 51 33 899 دا نمبر قدر منو تا سر من شریک پدا ہیلا باندے چکلے گو تلے گلالے دے واپس پل کور کور تراشی خو لگی دا سی چدا ماشوما چا بوتلې داسې زما دا ذهن دا وي چې دې په ماسکونو کو دا کاکې چا بوتلې دا او ډېره ښکلې کاکې هم نوم داسې ده کنه خورکه او دا خو ډېره خسته ده خو غریبانې منګه جامې غریب خیرنی مخې خیرن دا ډېره خسته ده چې پاکه وګرځي ډېره خسته در سړې و مخې خسته لور دوره کس په خسته لور دوره کس ما چې تصویر وکته ما یره دا بچا تختولې بیا بس اخو دا خیره نه ګرځي ځکه کنه دا چې پاکه ډېره زیاته خسته ده شنه شنه سترګې زیر زیر وختې دي بس مجبورې نه مې باسلې ولا اوس مې د الله سره وعده کړې چې پیدا سي خپل مدرسه کې کینو مدرسه پیدا ما د الله سره وعده کړې مدرسه پیدا کی دا ما الله سره وعده کړې کوسو ته نه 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 پښتون یو خبره رو د من یو خبره ده دا د مدرسه کې کینو مدرسه پیو خپل سبق او ځکه پی باندې د الله ذکر پی باندې کومه تو سره الله پیدا کړه او دا نه بچی دا غي سره او دا غي سره نه دی نه پدې نه کده چې دا یو منی نوړ او ځاني وای دا یو منی د سې ملي ونی یو لی ونی دا ټول مې مخ کې دی وا مې نست من لی ونی یو د شپې نه دغه کټ کې ناس او باپ لارم دي دروازې ته ګورو سبا یې سیرا باندې اذان وکي را باندې مدسې خوب نه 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 خوب نه سکل او د سکو منځو کو کله نفل کو کله تصویر او خلو کله شکل خوب هم نه د سیو چلی ونی یو لی ونی ورپسې او دا سهیلو سمزي مزدوري خو بکې ځکه کور بچل دا ځي خو هغه سینې زیرې خور پسې خپه ده نه زی د سینې زی اړه دین کیږي کار ته د سینې زی لکه څنګه چاغي زی راځي سامان یو سه صدر ته ځي کنه یو زبل زی خرسه کله کوټړه کې او کله صدر کې کولی واړی دی او کولی شاهزاد گی دی خو چې نسته وخی بیا در پدر خوره پسر شي غنی دا ګولاله ا تاسو ری ګورا امور وړي را خلق واته چې خوري لور درو کشوا پښتانا سیم خوري دی مړه خو امن زپلی دی صاحب دا خوري دی خو غیرتی دی خو بس بدم نه ډیر خراب کړی دی صاحب دا دبر پختون خا طارق زمنګ روړ ته د بچي او دد کاکے گلالے رکا دا پتہ گھر نمبر اور سر ضرور ابھی تو کا تارک ادا سی چلے چوس راشی نے بے کسو تھا منہ باسا خا بالکل سب جان نالا بس نور بے نو باسم پزان بر رقم سخت نہ ہر ابا پزان تیرا کو نور بے نو باسم سب جان دا سہیل ہم کوشش کوا چے دے ہم دے نزدے چترے گا یا دا چا پسر پرستے کے پیکار کوا چے نظر ہی پی بر باندے
سید سب جان الله خنن سبا داس وخت دی والله کورور چاله لاس ور کی زما خورون اشته دی پلار مشته دی خو وس کیږي خاغه کیږي خو بس مونږ سر لاس پې نه وي د مجبورین نه می سب جان الله وستو چې زغ پله دی بجلی نه ولم د زړه تکلیف دی رااله سبزه کار مې نه کله سلور 1500 او کله نه وي د مجبورین نه می وستو سب جان الله کا ستاره کدا چانه بګیل نه کې ازمکه ک ډېرې خوږی رشتي دی دی نسته او غریب هر سړی زپلې دی پاک پروردگار نه واړه خوره کې اخری زل زتار دامه ایک نزدې کوم ګلالې ته وچ چې کور تراشه ګلالې لوري چې چیر تم ته کنه ما کوم سپیړه تا ته ور درکړي نور دې نو هم نه در باندې گزار کوم د ګل غوند د ساته مدرسه کې داخلو لوري خدای پاک دې ما ته بیرته وار خپل کور تراول چې ټول در پسې مړ دي ټول در پسې ډیر ځاړي زخ خپل د سیم چې زخ خپل لیوانې منوره لیوانې مزه زخوره کې منګ ستا غږېږدو او ستا کاکې به تاسو له ستا درشل راځي ښه جاړه مخه بچي راولو ښه زویا شاباس ازه طارق صاحب په دې کورونو کې قدرمنو زمونږ پښتانه اوسي پښتانه سره ډېر دولتونه دي بلا سور سره دي حسیبا د یو ظالم نظام لخکته پښتون تالا او ترغشو غني ولې بخکلې ګلالې او شاهزادګې په سړکونو په اډو کې ګرځې دی چې واخلې خوږې جولې واخلې خوږې جولې خبر نه ده چې دا ګلالې د جوړ نه زیاته خوږه ده خو رکه دی غریبي او نیستی او بیوسی شي خکلې شاهزادګې خکلې خوږې بهر خواږه خرڅې الله رستا ګلالې راولي امين.